انقلابی سبزیم رسل شوی خوراکی تو کی نن 500 اڑمن کورنۍ ته وویشلې په دې مرستو کې یو بوجی وړه غوړی بورا او چای شامل ول ملي تجار الحاج سنگر ساپی سالویخت کورنۍ ته او په لغمان کې د سوداګری خونی مشرتابه لس کورنۍ ته خپل مرست سره لګلې و چې د کاون غګرډو مسول انقلابی سبزی اڑمن کورنۍ ته نن وویشلې انقلابی سبزی د مرستویش پر محل ویل چې دا 500 تنه هغه کورنۍ دي چې شپې خوري او سهار ته حیران دي نو موړی ویل چې دوی په لغمان کې دغه کونډه چې میړونه په بیلابیلو پیښو کې شهیدان شوي وو تشخیص او د دې نن ورسره مرسته ترسره شوه درې کاله وشوه د وطن 65 له لوري په میاشت کې یو ځل مونږه هغه غریب او فقیر او میندو ته مرسته رسو چې هغه پرته له خدایه بل اثر نه لري پلار یې نشته ورور یې نشته میړی شهید شوی دی لورونه یې نشته هغه میندو هغه خویندو ته هغه فقیرو ته مونږ مرسته رسو انقلابی ویل چې څلوېښت کورنیو ته ملي تجار الحاج سنگر ساپی او لسو کورنیو ته په لغمان کې د سوداګرۍ خونې رئیس قدرت الله رحیم مرسته رالېږلې وه چې دوی مستحقو کورنیو ته وویشه دغه مرسته د افغانستان د سیمنټو د اتحادیې د عمومي رئیس ښاغلي الحاج محبوب الله سنگر ساپی له خوا نه وه چې 100,000 افغانۍ لېږلې وې او تقریبا څلوېښتو کورنیو ته وړه 500 کورنیو ته چای بوره غوړي او دغه ډول لس بورې وړه چې لغمان د وطاقې تجارت مرسته وه چې ښاغلي عباسین ورور هغه مرسته وکړله نو لس بورې د دې مرسته او څلوېښت بورې د حاجي صاحب سنگر مرسته دا ټول 500 مرسته شوې چې 500 کورنیو مستحقو خلکو ته موږ دلته نن وویشلې او ورسېدلې د دې مرستې د ویش پر مهال په لغمان کې د ځوانانو پارلمان وکیل حنیف الله غمخور په شهید له شتمنو غوښتنه وکړه چې د لغمان ولایت د غریبو خلکو لاسنیوی دې وکړي په شهید مرسته کوونکو او انقلابي سبزي څخه مننه وکړه چې اړمنو کورنیو ته مرستې ویشلې وروسته د لغمان د اطلاعاتو فرهنګ رئیس فیضان الله پټان هم وینا وکړه نوموړي د کاون غږ راډیو د مسؤول او مرسته کوونکو څخه مننه وکړه چې نن د شاوخوا 500 غریبو او بېوزله کورنیو لاسنیوی وکړ د دې مرستې پر مهال نورو ځوانانو هم ګډون کړو چې د ټولو په مخ کې یادې مرستې وویشل شوې مرسته اخیستونکو د سنگر ساپی د سوداګری خونې رئیس او انقلابی سبزی څخه مننه وکړه چې دوی ته د څو ورځو نفقه پیدا کړه زه ډیره خوشاله یم چې دغه مرسته موږ سره وکړه خدای دې ورته نور هم ډیره ورکړي خدای دې ورسره ښه وکړي دغه موږ هم بیګام دغه د کور کې چې نو واړه بچیان مې د اعتماد دي پلار یې مړ شوی ده چې زنګ یې راته ووهه چې رسه دغه شی مرسته ده ډېر زړه مې خوشحاله سو خوشحاله سومه ډېره ترېنه خدای دې ډېره او تېره ورته ورکړي چې موږ مرسته موږ سره مرسته کوي موږ غواړو چې دغه اوس چا خبره مرض هم راغلی نه څوک کار نه مورونه کار کولی شي نه بل څوک کار کولی شي موږ غواړو چې نور مرسته هم وشي دا کومک چې موږ سره شوی موږ ډېر خوشحاله دوی بیا هم لغپلو لغمانی شتمن ورونه څخه غوښتنه وکړه چې د لغمان لغریبو بیوزلو کندو سره دی لدی ورسه هم مرسته وکړي